دا د اوبو والا چې کوم دي دا مهرباني وکړئ د مفتی صاحب د بیان پورې یقین یا لګ دغه نه لګ ډړې ته شي چې د بیان په توجه سره واوري. الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت عن شوائب النقص وسماته، والصلاة على نبيه المؤيد بساط حججه وواضح بيناته، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق وهماته. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزو به آخرين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام او د مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرونکو دغه علاقې ډیرو غیرتمندو په دین مېرو مسلمانانو ورونو، زمونږ دغه نن تقریب او پروګرام چې ختم قرآن تقریب او محفل دی. محترم قرآن مجید د الله رب العزت اخری عظیم الشان کتاب دی. قرآن مجید د الله رب العزت عالمگیر پیغام دی. دغه قرآن مجید ته محترم الله رب العزت دومره لوی عظمت او شان ورکړی دی. ما محترم نن په مخ د ځمکه باندې قدم به قدم باندې هغه موت ته په نظر باندې راځي، قدم به قدم باندې موت هغه ګورو. ما محترم یوې نقطې ته صرف ستاسو توجه راګرځوم. د قرآن مجید سره تعلق لرونکي همدغه طالب العلم چې نن دغه دینی مدرسې نه د هغې فراغت کېږي، نن دغه دینی مدرسې نه هغه ته پګړۍ پټتړلی کېږي، نن هغه قرآن مجید غونته کې دغه عظیم امانت په خپل سینه کې محفوظ کو، دغه د الله عظیم شان کتاب ته په خپل سینه کې ځای ورکو. ما محترمو دغه طالب العلم د دې دینی مدرسې دغه فارغېدونکي عالم او حافظ او قاری دا د رب العالمین په دربار کې د رب العالمین په نسبت باندې دومره لویه درجه لري. ما محترمو ها زبتا ته مختصرا دومره ووایم، نن یو انسان فخر په څه باندې کوي دنیا کې؟ د انسان د پاره فخر دی یره زما تعلق د ملک د وزیر اعظم سره دی، زما تعلق د ملک د صدر سره دی، زما تعلق د پلان کې حکمران سره دی، زما تعلق د پلان کې مشر سره دی. ما محترمو د فخر ذریعہ موتات سسیز راخی، د فخر ذریعہ سسیز جوړی، هغه د ملک د حکمران سره خپل تعلق موتات راخی. یره زر صدر سره رشتہ دار یم، یره د هغه سره زما د تعلق دی. ما محترمو ها ما د مدرسې دغه عالم، د مدرسې دغه طالب، د مدرسې دغه حافظ، دغه فارغېدونکي قاری او حافظ د پاره ماوي دومره کافی ده. ماوي ها دا د ملک د وزیر اعظم پر رشتہ داري باندې فخر نه کوي، دا د ملک د صدر په رشتہ داري او تعلق باندې فخر نه کوي. ماوي دا د ملک د یو بل افسر یو بل حکمران په تعلق باندې فخر نه کوي. ماوي د تعلق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ده. 1400 کال مخکې امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدرسې دغه طالب العلم ماوي دغه فارغېدونکي عالم او طالب ته تسلی په تور باندې فرمایلی دته د هغه فخر ځای ورخولی. ها راتلونکي دور کې به څوک په یو څیز باندې فخر کوي، څوک به وایي زه د ملک د وزیر اعظم سره زما تعلق دی، د ملک د صدر او گورنر سره زما تعلق دی. ها دغه مدرسې طالب العلم ته دغه خبره مخکې 1400 کال مخکې الله پیغمبر بیان کړی دا چې ګوره ها ته خپه نه شي، ته ګبراو نه شي، ته هغه ته په دغه حالاتو کې هغه تر خفګان شکار نه شي. العلماء ورثة الانبیاء، ستا تعلق د ملک د صدر سره نه دی، ستا تعلق د ملک د وزیر اعظم سره نه دی، ستا تعلق د دواړو جهانو د سردار سره دی، ستا تعلق د امام الانبیاء سره دی. ماوي صرف د امام الانبیاء سره نه دی، العلماء ورثة الانبیاء. ماوي دغه دیني مدرسې د بچی تعلق صرف د یو نبی سره نه دی،
دی صرف د دون بیان سره نه دی ما وی ها ها د در پاره د فخر اغازه د فخر اغازه امام الانبیاء بیان کړو ول مدرسې طالبہ د مدرسې عالم ته وي مدرسې د حافظ قاری بچی ته وي ها ته مطمئنو سي ګستا تعلق د انبیاء کرامو د جماعت سره دی ماوی محترم ها رب العالمین دته هغه درجه ورکړي دا ماوی ها د نبی صلی الله علیه وسلم فرمای د قیامت پر ورځ باندې به یو شهید او یو عالم دغه قران دغه مدرسې سره تعلق لرونکي په پل د صراط باندې به تیریږي ماوی ها کم شهید چې خپل د بدن په ینه باندې د اسلام د گلشن ابیاری کوي کم شهید چې اگر دنیا ټول خوشاله وتا هغه ته خیرباد ویلو د دنیا ټول مشکلات چې په خپل سر باندې برداشت کړو ماوی ها صرف د جبه په ذریعہ سره نه صرف د خولې په ذریعہ سره نه صرف د مال په ذریعہ سره نه ماوی دا هغه شهید چې د خپل بدن په ینه باندې د خپل بدن په ینو سره د اسلام د گلشن خلوب کړو اسلام دغه گلشن ابیاری کړو ماوی هغه شهید چې خپل بچی یتیمان پرې خو د دنیا نه لاړو ماوی کاغه شهید کوم چې د دنیا نه خپل بیبي هغه کونډه پرې خو دا هغه ارسته خیرباد وایو ها د الله د دین د غلبې لپاره هر څه قربان کړه خدا الله دین قربانی ته پرې نه خورو د الله دین خکته کې ودو ته پرې نه خورو ماوی ها حاضر هغه شهید خبر کوم الله پیغمبر فرمای یو شهید او یو عالم په بل د صراط باندې تیریږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای دا شهید ته حکم مشه جنت ته داخل شه دا عالم ته حکم مشه ودرېګا دی به ودرېږي نن ورستا ته موږ یو اعزاز درکول غواړو نن ورځ ودرېګا ټول د الله اعزاز سسز ده کمی خبره اعزاز ده حکم به شي ها ودرېګا نن ورځ تعالی خاندان هغه خلق چې داوی د بار د جهنم په سلا شوی دا د دنیا نه په حالت د ایمان سره راغلیو ها د ګناه خيري ور باندې لګیدلیو د ګناه په خيرو باندې هغه خیرانو نن هغه د بار د جهنم په سلا شوی دا نن ورځ دغلته ودرېګا ها هغه ځان سره داوی سبارش کا هغه د ځان سره جنت ته بوزه بیا جنت ته لاړ شي ماوی محترم ها زما استادین کی شاید چې خبردار شي ماوی ها الله دې د قید او بند صوبتونو سره ما اشنا کوا ماوی د قید او بند مرحله ته دی الله مخامخ کوا ماوی ها د دنیا قید او بند سره ماوی کله وتا کتلی پولیس د لاسو کې اتکړې چولې پولیس د لاسو کې زنجیرونه اچولې کله هغه تر وان کله جیل او تانې ته پلار کې ستاسو رشتہ دار مخه ته درشي درنه ته پوس کې یار دا چرته بوزي د پلاسو کې اتکړې ولې چولې هغه پولیس بیان ورته وي یا دام په پلان کې جرم کې نیولې دام جیل تروان کړه دې اغستا سپارښو کې الله زد دې اتکړې کولاو کې تا واپس ډیر په عزت سره خپل کور تر روان کې مې خپل ګریوان کې سوچ وکا چې تر دغه سړي څومره لوی احسان مني ته دنیا کې دغه سړي څومره شکریا ادا کې ماوي ها د دنیا سجل خاني دي د دنیا د تکلیفونو مشقتونو اخر په مرخوبه اخلاص شي کنه د دنیا سجلونه دي اخر دغه قید خانه نه په مرګ سره خلاص شي کنه په مرګ سره به دغه سیس خاتمه وشي خو ماوي ها د چې کوم جیل ته روان دي ماوي هغه جیل نه په مرګ سره نشي خاطه سي دي ماوي د قید خانه نه په مرګ سره د خلاصې دي نشي دغه قید خانه نه په چغو سره د خلاصې دي نشي دغه قید خانه نه بل هیڅ صورت د وته نشته ماوي ها دغه قید خانه ته روان دي الله نبی فرمای دغه یو لړم د دنیا د یو قشر برابر دي دغه قید خانه ته روان دي الله پیغمبر فرمای د مسلم شریف حدیث ته دغه یو مار د دنیا د یو بوختي اوخ برابر دي دغه قید خانه ته روان دي کله چې یو جهنمی بدی کې دومره وځاړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای د یو جهنمی قد بشپې ته غځي دومره به وځاړي چې اوخ کې بر دې په مخ باندې لاري جوړي کې نالي به جوړي کې اوخ کې به ختم شي یعنی بر روان شي د محترم ها دومره یعنی اوخ کې بر سترګو نه وبېږي د الله پیغمبر فرمای چې یو انسان په دې کې کشتۍ چلول اوړي کشتۍ به کې وچلې دل شي ماوي د هغه قید خانه ته روان دي کله چې دته خوراک پېشي خوراک د په مړی کې ورخلي د بر اوبو چغې لګي او په ورته جهنميان د جهنميان او تبا د جهنم داروغان د جهنم هغه پرشته داروغان هغه ورته جهنميان یې نزوي په جامونو کې پېښ کې هغه ورته راوړي نبی عليه السلام فرمایي دومره وګرمي کله چې د ځان تاغرا نږدې کې دغه حرارت او دغه ګرمایش د وجنه کله چې جام دې تر نږدې کې دغه هغه حرارت د وجنه دغه مخ وخه دغه مخ اډو کې ولې شي په جام کې وخت تر ورځي
ګرځي دی بدل ته نګوري ولې درد او تکلیف راغسته جام په خپل خلی باندې راړي تر دې پوري نبی رسول الله والسلام فرمایي کله هغه یې زوی چې در مری د لاندې لاړ شي دا ګرمایش د لاسه د دې کلمه او د ټول هر سلام د خکته شرمګا باندې بوزي محترم دغه کتخانه تروان دي मैं मुहतरम पद कैद खाने की बरदी फरियाद न और देखी कुरानी मजीद दग मजमून से बजे बंदी जिक्र कई देव पोहम यस्तरिखून फीहा दग जहन्नम की बच्चे लगई फरियाद बकई जहन्नम दारोगानु तबवई अगर कैदियान अगर दारोगानु तबवई लग खुतासु अल्लाह तहुए जमन द तकलीफ लग वक्त बारह कोई कम की कना लग वक्त बारह दग तकलीफ को कम की कना अगर बोलते हाँ हाँ तो मुजरिम सड़ी से बारिश मंग न को अल्लाह तो बखपला बांधी आवाज हो गई आवाज की अल्लाह लग वक्त बार खुदा का अजाब की कमेरा वाला कना नागजी ने बुरते जवाब मिला उसे इख्सउ फीहा वला तुकल्लिमुन जे कुरैशी मासर खबरी मकवी दारग जिल्लत खिताब दे अर्ज में को मुहतरम दे खतरनाक कैदखाने तरवान दे मावे हां हां दाग कैदखाना दा स्तादग बच्चे पदग से किस्ता सबारश की स्तादग बच्चे पदग से किस्ता अल्लाह ने अतकलई कुलावई दे स्तार सबारश जरिए गर्जी के देता जन्नत तरावली मावे हां हां मुहतरम दग दीनी मदरसा दग मस्जिद चिकम खिदमत से वकले मावे हाँ हाँ नन खुमावता तस्पक कारी नन खुमावता और तस्पक नजर बांधी गुरु मावे कसम बिल्ला अदगम मदरसे तालिब इल्म मावे उस्ताद अकीदी हिफाजत कई मावे हाँ हाँ दा मदरसा ताता अगर नस्तली के दुन के नौकरान दर कई अगर नस्तली के दुन के स्पायान दर कई मावे हाँ हाँ दग मावे दुनिया की गलत नजर हो के मावे उस्ताद मुआशरे डॉक्टर तो छुट्टी मिलावेगी और रस्वा ज डॉक्टर से डॉक्टर से छुट्टी दर आराम दपारा मावे हाँ हाँ सारा मुल्क इंजीनियर तो छुट्टी मिलावेगी दख्तर वजीरी दाग छुट्टी दा हाँ हाँ सारा मुल्क इंजीनियर तो छुट्टी मिलावेगी सारा मुल्क स्कूल यो चपड़ासी तो छुट्टी मिलावेगी मावे हाँ हाँ जमात दिनी मदरसे जिता तो कम स्पायान दर कई मावे हाँ हाँ तो छुट्टी न मिलावेगी दरे तो उरजी आराम निश्तरे दरे तो स्पे आराम निश्तरे दरे पर रोजे की आराम निश्तरे दरे पर बोझे की आराम निश्तरे दरे पर अख्तर की आराम निश्तरे हर मौसम सा हर सीजन सर दरे ड्यूटी मिले शुरू की मावे हाँ स्पे ये बजरा पे दरवाजे टकी टक टक मोली से बाहर तराजी बोले जवाब और तो कई मोली से बाहर तरौजा देवर तो बोले और ते प्लान के काका वफात शवे दे लगरा शरागी जनाजा के वली मोली से बाहर राजी मोली से लगे तरीका रखे कपड़े ते संग उबासु गुसल और तसंग और को मोली से कपन और तसंग और को मोली से हां हां बे जनाजे था हाजिर श मोली से जनाजे था हाजिर शी और दागा वक्त न मुहतरम दागा वक्त बोले द देश तली नौकर द देश तली सिपाही ड्यूटी न खत्मी मोली से राशा कबर की संग की दो कबर तख्ती और बांधे बंदिश खावरी और बांधे वाउखते मोली सब लग गुजरेगा द कबर सर और खबोत सूरह बकरी अवल आखिर हुआ मोली सब मुंत तरीका ना राजी मावियात साथे मुहतरम हां हां द कबर सर और खबोत सूरह बकरी अवल आखिर वेल दा मुस्तहब दे मावियात साथा sta मकसूदाबाद तजरंद बयान द पारा ने हमरागले जखपल द अहनापुर तर तसल्ली वर कोल द पारा गले मावे हां sta पाला के प्रदेशल देश कालोना कम द हनफियत खिलाफ अगर गफारे होसो कम अगर बकवासी होसो स्पौरज बलकार निस्तरे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह पर जात बांधे जरहा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह पर मजहब बांधे हमले अहले सुन्नत वल जमात पर कायद बांधे हमले मावे हां हां द बिदात बिदात रट बाहर कल के मावे हां हां कर दलाइलों पर मैदान की कलम माहौल जोड़सो मावे दलाइलों पर मैदान की तबियत रावलेगा द कबर पगाड़ बता पर जंग जगड़ बांधे वरवली ता तो वही द कबर सर उखबोता द सूरह बकरी अवल और आखिर वेल बिदात मावे हाँ हाँ ताकि कल जमुन मखी तदरा वस्तु कोशिश को मावे हाँ हाँ बेरा अगजी नदी से वो तख्तेरो संग शैतान दा अल्लाह अकबर आवाज और तख्ते मावे अहनाबो पखपल मसलक बांधे क्लकू से गए पखपल अकीदा नजरिया बांधे क्लकू से गए कसम बिल्लाह दग मल्क जमंगर मंग दग मल्क हिफाजत पखपल ये नहीं सर केवल परस गणो मंग दग मल्क कुरान वल नवाड़ो वले दग मल्क मंग इस्लाम मरकज गणो दग मल्क मंग इस्लाम दा मुहाफिजीन मरकज गणो मंगोई दग मल्क दा इस्लाम मुहाफिजीन तैयारी जमा दग दीनी मदरसे पदग मल्क के दगता आजादी दा जमा पदग मल्क पूरे दुनिया के अल्हम्दुलिल्लाह जमाने दग मल्क में चीने शुरू है जुल्म दी मल्क खिलाफ हर चौथी दुन के लाज गद्दार गणमा दी मल्क खिलाफ हर चौथी दुन के आवाज जरा गद्दारानो आवाज गणम जम हां हां अगलास कट के वो पकड़ दी कमलास चिर दग मल्क खिलाफ कुछ दी ओले दा पदग मल्क बांधी हमला ला दा पे इस्लाम बांधी हमला ला दार इस्लाम पदग मरकज बांधी हमला ला कुमावे हां हां जदगम सब बर्दाश्त के ओले ते लगी आई
تا تخپل سندت لا ستا ثواب ګان د احناف خلاف ستا ما خام درس د احناف خلاف د الله په دغه قران د احناف خلاف راغلو ما وی ظالم ته قران باندې سبوي دي ما وی دې مثال خو هغه پوډریانو کله چې ته ډاکټر دلاړې ډاکټر درته ډیر په احتیاط سره هغه ستا مرز لول معلوم کو به پته ولګول دا انجکشن ضرورت ده تشتره کنيستره ډریپ ضرورت ورته تشتره کنيستره کله پته انجکشن راوخته ډیر په احتیاط سره ستا مټ ورته پاریخ کو ستا مټه خالی کو لاس درته وتړو لاس درته موټه کو رګ ډیر په احتیاط سره معلوم کو به درته انجکشن اوستن وکړه ما وی محترم ها انجکشن درته وکړه ول ډاکټر ستا د صحت محافظ وو ډاکټر ستا صحت تباہ کول بربادول نه غوښتل ما وی ها محترم ما وی ها کله په پاجکیم تراغله پاجکیم کې به تاغه پوډریان کتلی ما وی ها هغه پوډریان ستا په مټ کې ما وی انجکشن نوې درته نه راوړي ما وی ها انجکشن درته هغه زړه راخلي هغه زړه انجکشن ستاره برګ معلومولو کوشش نه کوي ما وی ها فورن ستا پر کستندر منډي ما وی هغه تر دې خبرې څه خیال لې هغه تر دې خبرې څه پروا ده چې ستا صحت تباہ کیږي که بربادیږي ته ښه کیږي که نقصان کیږي ما وی دغه خو هغه پوډری دی هغه کار صرف هم دغه سره دی مارس کو محترم توجه بغواړم تاسو ټیک ده کنه ان شاء الله شاته بنه ګوري زما تسلسل ګډوډي کې خپل موضوع نشم ساتل جاری توجه بغواړم تاسو ټیک ده کنه ان شاء الله شاته مګوري ماته ګوري هیڅ هم نشته سو کوم وجه نه ان شاء الله مقصود آباد کی پاتې شوی تاسو د علماء دیوبند سره تعلق د غیرت ځان کې پیدا کړي به غیرت هم جوړيږي شاته نه आवाज ولګیرو ته شاته ګوري تاسو وجه نه ماته ګورا مارس کو محترم ها مارس کو د خپل مسلک دفاع د خپل عقیدې نظریه زموږ د ملک سرکاري مذهب حنفیت ده او زمو استاد صوبایي اسمبلی د پیښور نه 2-3 ورځې مخکې قانون پاس کړی دی په دغه ملک کې د څه قسمه ویډیو چلول د څه قسمه آډیو چلول د څه کتاب نشر او اشاعت کول چې پاره کې د انبیاء کرامو توهینی پای کې د صحابه کرامو توهینی پای کې د ائمه مجتهدین توهینی په دې باندې په دغه ملک کې پابندی را او کاش ما ته خبر نو ما وی ها یو طرف ته هغه ډاکټر دی بل طرف ته هغه پوډریان دي ما وی ستا پر کې انجکشن در منډي ما وی یو طرف ته هغه ائمه مجتهدین دي ډېر په احتیاط سره د قران سنت نه مسائل راوستري زمو استاد استثاب ما استاد ایمان محافظیرو ما وی بل طرف تر دې دور هغه سو پوډریان را پاسې دي ډېر په بے دردۍ سره د قران سنت باندې حمله اور دي د مسلمان پاکیده نظریه باندې حمله اور دي برال مارس کو محترم ها مون اهل سنت والجماعت عقاید زمون نظریات زمون مسائل الحمدلله د قران سنت موافق دي د دلایل په دنیا کې مور هغه ندی راوړي چې ستاره مذهبي او مسله قران سنت نه خلاف ثابت دي ما وی ها دې بلګي زه باندې خبرې کوي کومه مسلمان ډور چتر متنفر نه کی دغه مذهب د پیسو مذهب دی دغه مذهب د انګريزانو د ایجنټانو مذهب دی ما وی دغه مذهب قسم بالله د يهودو مذهب دی يهوديت خوري په دغه ملک اسلام دشمنی خوري په دغه ملک رافضیت خوري ما وی دلایل په میدان کې ناس قران ته دشمنی د قران سره کوي ناس احادیث ته ستب مسلمان باندې کفر فتوی لګي ما وی ها مسلمانانو پټوي ممن نه راخکار کوي دغه داعشیان چې ستب مسلمانانو باندې حمله ور ستب دغه مقصود آباد کې د مرکز دی زره حکومت توجه مرترا ګرځول غواړم دغه داعشیان دي په مسلمان د کفر فتوی لګون کې امداد کوي د مسلمان یینه بهون کې امداد کوي د مسلمان جان او مال لوټ کون کې امداد کوي ما وی ها تاسو کنه پېژنئ تاسو په دې مقصود آباد کې د جلال الدین په نوم باندې یو امام وو کنو د غیر مقلدینو یو لوی شیخ دلته وو کنو خبريه غچرته لاړو هغه د داعش په افغانستان کې قاضي القضات جوړ شو الحمدلله د امارت د لاس هغه مردار شوی دی انجام تر رسیدل دی خو ما وی ها تاسو پیژنئ هم دلته اوسېدو کې بل چرته اوسېرو زه حکومت سرکاري محکمو ته زمسترګې ما پټوي د خلک رخکاره کوي دا هغه داعشیان دي چې دا مسلمان یې نه به ول حلال کړي او ما وی ها نو مې قرآن سنت راوغستو ما وی هغه خوارج دي قسم بالله د قرآن سره تعلق نشته د حدیثو د پیغمبر سره تعلق نشته صرف د مسلمان په جنگ ورستو د مسلمان په یینه بیون کې قاتلان دي نور هیڅ څوک نه دي. باب محترم بهرحال محترم
मारस को मुहतरम हा मावेदा दीनी मदरसा दगा नस्तड़े के दुन के मुहाफिज ता दर कई मावे दगा मदरसा ताते अगर नौजवानान दरका मावे चिकलस्ता पाकिदे बांधी हमला वसवा मावे ताते याद दे द कादियानियत पितनराला द मुसलमानान पाकी मुसलमानानो पाकिदे नजरिए बांधी हमला वरसु मावे ताते बयादे द अगर कादियानियत ना द मुसलमान दा कीदे और नजरिए द हिफाजत आवाज अमदद दीनी मदरसो बचो लगो मावे ताते बयादे इमाम शरीयत मौलाना सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी साहब रहमहुल्लाह दगा दीनी मदरसो तालिब इल्म मावे हा जेल करे द कादियानियत खिलाफ पे जेल करे सजा वर्ता और वाले शवीदा तोलस पे अगर सोच पे मुसलसल में चनता वही अगर वक्त कम तरीका व कम सीजो शाजी साहब रहमहुल्लाह तो तोलस पे सजा और वाले शवीदा तोलस पे हम दगा आता वही शाजी साहब रहमहुल्लाह द मुसलमान दा अकीदे नजरिए द बचाव द पारा शाजी साहब रहमहुल्लाह पे जेल करे द जेल यो अफसर राजी अगर गोरे शाजी साहब रहमहुल्लाह सर कुरान और सर दे शाजी साहब रहमहुल्लाह तिलावत के अलते मेचन खुद बखुद बखबला बांधे तावीगी अगर जेल अफसर हैरान सो अगर अजीत तबोस्त गई उड़ते शाजी ये क्या है शाजी से उड़ते हाँ हाँ मैं उसका काम करता हूँ वो मेरा काम करता है माविर दगत दीनी मदरसे तालिब इल्म मारस को मोहतरमो दगत दीनी मदरसा मावता अगर खलक रा कई मावे दगत दीनी मदरसा मावता अगर खलक रा कई द कादियानियत खिलाफ खबर शुरू सो मावे द बहावलपुर द अदालत में मुकदमा शुरू सो द दगत दीनी मदरसे यो तालिब इल्म द देश शेखुल हदीस मावे द दगे यौली आलिम इमाम अनवर शाह कश्मीरी साहब रहमहुल्लाह राजी द बहावलपुर प अदालत के मुसलमान द अकीदे नजरिए जंग कई द कादियानी वकील सर बहस कई मावे हां हां कल च दग मुकदमा आखिर सर तवर से द पाकिस्तान पे असम्बली इजलास अगौरत शुरू दे मावे हाँ हाँ बाहर मौलाना सैयद यूसुफ बिन नूर रहमहुल्लाह लकुनो उलमा तलबा और सररी अगुई सर बसीदे ऐलान कई अल्लाह नंबर पाकिस्तान दे असम्बलीना कादियाने मलून काफिर अकलियत मंजूरी या बरदीजी ने जमंग लासुनो उचती के बल सूरत नश्तरे मावे असम्बली के दन्ना दगत दीनी मदरसो यो बल तालिब इल्म यो बल सिपाही मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह दन्ना लगिया रे मुफ्ती साहब रहमहुल्लाह फरमाई 100 घंटे मुसलसल बहस सो देवई वक्फो सो खात दपारा मुफ्ती साहब रहमहुल्लाह फरमाई कुर्सी के नासिम स्थले उमा बदन बांधी मेरे स्थले वाली कैफियत उदशम खूब रा बांधे रागे वेल उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला पे खूब के राजी मातो मुफ्ती महमूदा जर पासेगा असीना दे असम्बली इजलास मुअत्तल नशे दे असम्बली इजलास अगर मलतवी नशे मातो उम्मुल मोमिनीन रातवी माद मुसलमानानु मोर रातवी जर पासेगा मुफ्ती महमूदा जमाद इज्जत सादर मात जर्रा बसर का मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह फरमाई कल बेदार सुमा तो बदन बांधी मेरी ये कैफियत वेल हाँ हाँ तो असम्बली इजलास दोबारा शुरू सो वेल मासर किताब रसर दे किताब मेरा वागस हो तो असम्बली इजलास अगर अरकान में मुतवज्जे कला मौरती तासु कादियाने नबी मले मातो इनाना मुंख नबी न मलु वेल मौरती शिदाद मलून बचे खुदा उस तक कंजल कई कला देवी सुख चमान नबी न मनी अगर जिनाकारो खजो औलाद दे अगर कंजरो खजो औलाद दे वे असम्बली अरकान में बसेरा पार कल मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह फरमाई इजलास में तर अगर वक्त पूरे खत्मे दो तपरे न खरो तर सोच में कादियाने मलून द पाकिस्तान द असम्बलीना कादियाने मलून द मुत्तबईन द पाकिस्तान द असम्बलीन काफिर अकलियत मंजूर करेनो मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह बहर राजी सैयद यूसुफ बिन नूर रहमहुल्लाह अल्लाह तसर बसिजदरे मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह राजी और सैयद यूसुफ बिन नूर रहमहुल्लाह आ हौजारी के अल्लाह सर वादे के अल्लाह नंबर दीज ने जमंग लसुन उचतीगी या बहा हा कादियाने द पाकिस्तान द असम्बलीना काफिर अकलियत मंजूर है अल्लाह जमंग सर लवज दे मंबर दीज ने नौचती जमंग लकुनु लसरगुनु लसुन बहुचतेगी मुस्ताद पैगंबर दे इज्जत द पर हाजिर मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह राजी और तो हां हां यूसुफ बिन नूर रहमहुल्लाह तो सर उछत का कादियानी नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे इज्जत अगर जंग मंगोगा तो कादियानी बलून उबेलो मावे दीनी मदरसे तातग मुहाफिजीन दरकले मावे हाँ हाँ अगर नस्तली के दुन के सिपाही दरकले मावे जिकल साहबो पजाद बांधे हमले वशे साहबो दुश्मनान रवाफिज रबुरतशो मावे हाँ हाँ दगे खिलाफ पलीन बयान के अगर स्पायन मुस्तामखी तबरातरी मावे मौलाना हक नवाज जंगवी शहीद रहमहुल्लाह बपेजनी मावे मौलाना आजम तारिक शहीद रहमहुल्लाह बपेजनी मावे हाँ हाँ अल्लामा अली शेर हैदरी से रहमहुल्लाह बपेजनी शुहदा दगे काफिला पर अगर तरफ
روانه ما وی ها ننم دا ویني و چې شوی نه دي صحابه د عزت د پاره صحابه د ناموس د بچاو د پاره ما وی صرف بیانونه نه دي کړی صرف आवाज نه دی لګولې څوک د قیدو بند هغه صوبتونه چا برداشت کړ د دنیا نه لاړه چا ها په دغه روډونو باندې ګولۍ برداشت کړ د دنیا نه لاړه ما وی کله ستا په ملک ما وی ها کله ستاره دین په امام باندې حمله وشو ما وی ها د امام اعظم ابو حنیفه رحم الله په ذات باندې یو پوډری حمله وکړه ما وی یو جاهل په حمله وکړه دغه په ذات باندې حمله وکړه دغه په مسلک باندې حمله وکړه ما وی امدقه د مدرسې سپاهي دغه نستل کېدونکو مسافر سپاهي دغه چټي نه کوونکو سپاهي بیا را پاسېږي ما وی ها د هغه منکری ائمه ما وی د هغه منکر فقه دغه ائمه د دشمن ستاره دین د دشمنانو د هغه دشمنانو ګریوان ته بیا لاس ورچي ما وی ها خپل مرګ پروا نه کوي ما وی د حالات پروا نه کوي بیا د خپل لوډ سپیکر نه आवाज اوچتای خپل مسلمان روړ د عقیدې نظریه حفاظت کوي خپل مسلمان روړ د عقیدې او نظریه اصلاح کوي ما وی محترم ها د دینی مدرسې موتا ته هغه سره کړی دي او ما وی ها بنیاد هم دغه دارالعلوم دیوبند نه چې خو د شو بنیاد مولانا قاسم نانوتی صاحب رحم الله فرمایي ولنن زمونږ د دې مقصد دا چې موږ د 1857 د جنگ آزادۍ سلور نیم لک مسلمانانو د هغه شهادتونو انتقام واخلو دا هغه یې انتقام واخلو او د دې ځنه د مسلمان د عقیدې نظریه حفاظت وکړو ما وی الحمدلله دغه قاسم نانوتی صاحب رحم الله دغه دارالعلوم دیوبند دغه ګلشن دغه لګولي ګلشن ما وی دغه ګلونه دي د دنیا مشرق مغرب شمال جنوب ته ورسېره الحمدلله د مسلمان د عقیدې نظریه حفاظت په پوره دنیا کې کړه دی الحمدلله ما بهرحال محترم وارث کو دغه دینی مدرسه موتا ته د خلک تیاری خلک تاسو توجه غواړم زما استاد دغه سپای سره زما استاد هغه رویه سوا موتا د تسلور کلا توجه غواړم تاسو سره عوامو ما وی ها نن کې په ایمان وګوري ما وی دغه دینی مدرسې ما وی ها دغه دینی مدرسې ر طالب علم ما ویره دغه جمعات د عالم او مولا سره ستا سره ویو ما ویره چپړاسینه درجه تا کم ورته ور کړی و ما وی ها تاب کله کتلی ستا په ملک تا کله کتلی ستاره علاقې یو سکول چپړاسی تنخواه سمره د پته درته کم از کم لس 15000 خو به کنه کم از کم 15000 روپۍ تنخواه ستاره ملک د سکول د یو چپړاسی دا ما 15000 روپۍ یو چپړاسی ته ورکې ما وی ها دغه نستل کېدونکو مسافر دغه نس چټي نه کوونکو سپاهي ما وی د زما ستاره وی سو ټول ورځ اوس پر د ډیوټي و چټي ورته چرته ملاو نشو په پوره جون کې د چټي علاوه کله چې سترګې پړې شوې د قبر د تورو خاورو د لاندې شو وس د آرام او د چټي ورځ شروع شوې وختونه او ساعت شروع شو خو ما وی ها محترم ما ته ام دغه تصور کولې پته درته 3000 د تنخواه ما وی ها مسلمان وروړه پک ما ته خوشالي غواړو ما ته خورز غواړو ما وی ها زما ستاره رویه د الله د دین سره دا ما وی د الله د پیغمبر هغه وارث ته ما ته 3000 ورکولې ما ته چپړاسی د 15 او 60 ورکولې ما وی ها هغه مسلمان به خورز څنګه وي چې هغه په معاشره کې یو عالم د چپړاسی نم بدتر شو یو عالم د چپړاسی نم لاندې درجه والا شو او محترمو دغه خو پرې دغه څه خبرې نه دي ما وی کوم ماشه بایکاټ دی ور سره کوئی څه خبره نه ده ما ته مخ کی تاریخ پاتې امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د ملګرو مشرکین مکه ور سره بایکاټ کړو الله د پیغمبر صاحب فرمای مونږ پانی وخړی تر دې چې پانی ختم شوی پانی بم وخړی د وبو ګټونه بم پسې وکړه ما وی د هغه پیغمبر د مدرسې طالبانو یو صحابي او طالب فرمای هغه ها یو شپه په تیار کې یو ډیر سخت وګیم لاس پزمکه باندې وهمه یو پوز زیس پسې خلاص باندې راغی ولغه می خلیته کو د اوخ چمړه دا چې هغه و چې شویر معمولی پوسواله هغه پلاس باندې راغی هغه می خلیته واچو ما وی لک پوس دی هغه مېده ته ورکته شي مېده په سیس ډکه شي ول چکونه می په ولګول هغه سیس هغه جوړ کېږي نه هغه کېږي نه ول هغه پسې مې وبو ګټو کو چې مېده ته ورسیږي مېده ته سیس لاړ شي ما ماته ګلنستره ما وی ها دغه مدرسې د قافلې رهبر امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما وی ها په طیب کې هغه په کانو باندې وشتل
ویستل شو هغه پیغمبر د بدن نه یې بیول شو ما وی ها هغه پیغمبر د خپل وطن نه ویستل شو ما وی کنن دا غره وارث سره دغه معاملې کیږي خبره نه ده خو ما وی ها لګ د ځان په باره کې مونږ ته سوچ کول پکار دي چې مونږ هم کم اس کم سترګې پټو د قبر ته ورزو الله ته په کوم مخ کیږو ما ته په کوم مخ لوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارک ما تقول فی هذا الرجل نبی علیہ السلام بارک تبوس کی تر دب بارک سوے تبورت دا زمان نبی دے تا تبو تر دی پیغمبر د نبی د دی پیغمبر د امتی کې دو داویدار تر دې وارثانو سره سهل کړو باران محترم ز خبر بیا ختموم خو دومره ها ما وی د قافله م پرېګ دی دغه قافله سره ملګرتیا وکي ما وی د هغه قافله دا ما وی ها هغه اولیاء روان دي د انبیو دغه وارثانو قافله دا ما وی زبط الله نه بوزم تا ته بدروخه ما وی د هغه قافله دا چې شیخ حسن جان شهید نور الله مرقدو انت کی شهیدانم روان دي ما وی د هغه قافله دا ما وی ها د مولانا احمد علی لاهوری رحم الله انت کی اولیاء پدې کړي ما وی ها د مولانا ډاکټر شیر علي شاه صاحب نور الله مرقدو غونته کې شيوخ په دغه قافلې په مخ کې روان دي ما وی ها د هغه قافله قدم به قسم د قدم به قدم د دینی مدرسو هغه عظیم سلسله د دارالعلوم جامعه حقانیه چې 1520 طالبان هر کله دغه نه پاريږي ما وی هغه شانتي مدارس قافلم ده ما وی ها په دغه کې تبلیغي جماعت والا غونته کې عظیم قافلم روانه ده ما وی ها دغه لوی خلکو دغه لوی انسانانو قافله روانه ما وی ها د دې په مقابله کې د پوډریانو یو قافله ما وی سوس خلسره را پاسې دی دا یو قافله د سو اردو رساله مطالعه کوونکې یو څو کسانو قافله روانه ما وی یو طرف ته د الله والو د قران د عالمانو د قران مفسرین هم پکېو د نبی علی السلام د احادیث شیخان هم پکېو ما وی د نبی علی السلام اشقان هم پکېو د الله دین دنیا ته رسونکې دایان هم پکېو ما وی ها هم د الله د دین د غلبې لپاره ځان قربانونکې شهیدان هم پکېو الله د دین کلمو چتونکې مجاهدین هم پکېو ما وی ها هغه قافله کې مصنفین هم پکېو هغه قافله کې مدرسو والا مو هغه قافله کې خانقاهون والا صوفیه کرام ابو ما وی ها بل طرف ته هغه قافله چې ما وی ها هغه کردار گفتار زموستا مخه ته بل طرف ته هغه خوارجو قافله بل طرف ته هغه تکفیریانو قافله چې قدم په قدم باندې په مسلمان د کفر پته لګولې ما ته نوم سره کو ما مسلمانانو قسم بالله کې دغه قافله پرې خورا ما بل طرف سے گمراهی والا قافله روانه ده کداغه جنت والا قافله دې پرې خورا ما قسم بالله دغه قافله اخري سر جهنم ته روان دي ما کداغه قافله دې پرې خورا امام الانبیاء والا دغه قافله دې پرې خورا ما دغه قافله د عبد الله ابن ابي ابن رئیس منافق سره ملاوي ما کداغه قافله دې پرې خورا ما ها یو طرف تر امام الانبیاء وارثان دي بل طرف تر ابو جهل وارثان دي هغه د جهل خوندان دي د اردو رسالې کتلې را پاسې دلې په فقهاو باندې تنقیدات کوي ما وی کدا قابل دې پرې خورا قسم بالله تباہ بشو قسم بالله برباد بشو قسم بالله هلاکت او تباہی طرف ته بلار شو مسلمان رورا دلیل پنوم باندې رسو گمراه نه کی دلیل پنوم باندې رسو گمراه نه کی ما وی مور تر اوسه پوری اغند وروړي چې امام ابو حنیفه رحم الله د مذهب سره د ډغری وي دلیل په میدان کې هغه ته شکست ورکی ما وی ها د مثال خدای چنده خو چې په کوی کې بتاو شو الذين بللوا دنیا نشتره مجدد الفسانی رحم الله په مکتوباتو کې مثال ورکړي کوم خلک چې امام ابو حنیفه رحم الله خلاف لګیاري بکواس کوي امام ابو حنیفه رحم الله خلاف جبر کول او کړي و امام ابو حنیفه په قران نه پوهیدو امام ابو حنیفه په حدیث نه پوهیدو مجخپل خبر نه کوم مجدد الفسانی رحم الله دا دور مجدد فرمای هغه د دې مثال د چنجه کم چې په مونه کې دنه په میوه کې کیږي د خدانه یو شل تعلق تلای کنه د خدانه هغه یو چې میوه کتلی بهر دنیا نه خو نه خبر د په معمولی سوري کتاب شي وې د دینه بم بلولې دنیاي مجدد الفسانی رحم الله فرمای د امام ابو حنیفه خلاف چې را پاسي کنزل کوي د امام ابو حنیفه رحم الله خلاف چې را پاسي دغه په مذهب باندې تنقید کوي دغه یو مسله ورته قرآن حدیث نه خلاف کوي د هغه وای تا مسله د قرآن د خلاف ده د حدیثونو خلاف ده مجدد الفسانی رحم الله فرمای د مثال دغه چنجره محترم د مثال دغه چنجره بهر د دنیا نه خبر ده
او مارس کې محترم ها مونږ د امن او امان قایل په دغه ملک او ماوي ها چرته کړه امن او امان او افهام تفهیم په ماحول کې ماوي زما د مسلک په یو مسلې باندې بحث کې ماوي ها زه تیاریم جنگ جګړه مجوړه قوم مرغوړه همیشه دغه طریقه روانه ده علما په خپلو کې کېني یو مسله حل کې زم په سټیج او منبر باندې عوامو ته موایا ماوي راشه هم دغه خپل مدرسې کې یو نشست ولګو ان شاء الله د امام ابو حنیفه رحمه الله دغه مقلد ماوي د علماء دیوبند دغه روحاني بچي ان شاء الله ستا په دعوت باندې د درې څلور شاګردانو سره ستا مدرسې ته راځم ماوي کې په مسله مطمئن نکړي زماوي کې په مسله دې مطمئن کړم زما د امام یو مسله زما د مسلک یو مسله د قران حدیث نه خلاف ثابت کړه قسم بالله د کوم رزت نکوم د سلور پنځو کالو غونته د سلور پنځو کالو نه د لیونو غونته کې چې به درته واله دا هغه چترال او کوستان راوخله دا جلال آباد او کابل پورې لاړم ماوي ها مسلمان په گمراه کوا الله لپاره مسلمان قوم هغه کې خانه جنگي مزوړه الله لپاره د پوره مسائل په بنیاد باندې امت مسلمه متباه کوا امت مسلمه کې انتشار پیدا کوا ماوي ها خپل مدرسې کې د افهام تفهیم په ماحول کې ماته دعوت راکا درې څلور مليان تاسو سره شي درې څلور مليان مونږ کې کتاب په کتاب باندې خبره کو زماره مسلک مسله غلطه ثابت کا ما قسم بالله عزت نکوم زه یوازې نه زما د پوره قوم ستاسو مذهب باندې اعلان کو خو ماوي ها چې زماره مسلک عقیده نشه غلطه ثابتول ماوي د الله لپاره به جنگ جګړه مجوړه زما جنازه ته رااله زما په جنازو کې اعلانونه وکړه دغه جنازه غلطه ماوي کله کوم ځکه علما نو الترالی زما مونږ غلط وایو الترالی زما عقیده نظریه ته غلط ویلا زما کوم پلار نیکونه وفات شوی هغه باندې شرک او کفر تابع ولګوري ماوي د برداشت مخیر صحابي کړه ماوي دغه احناف دي الحمدلله الله ورته حوصله ورکړي ځکه مونږ برداشت وکړو چې د ملک زمونږ مونږ دغه ملک قران ول وغواړو مونږ دغه ملک آباد ساتل غواړو مونږ 40 غنټه په خپل مدرسو کې لګیاو 15 مدعاګانې کوو دغه ملک د حفاظت لپاره ماوي ها شر پسند راغلي تاسو ما ملک قران او تاسو ما ملک تباہ کوو بربادو تاسو خپل لوټ سپیکر نستا سره بل سره ماوي د سپیغون ته ګره امام ابو حنیفه پسې تاوغه خپل ماوي ها په بل یو امام پسې ریوغه خپل او صرف عوامو ته دروغ ویلا عوام د دوکک قسم بالله دلیل دوم دې نه لرو د سره باران محترم ز خپل خبر ختموم خدغه ملګری بار بار اصرار کوي ماته کاغذم راکو ماته چې حرم التب سعودي عرب کې سو واقعي شو 13 میاش کې چونکه محترم دیو خو غلط فهمانه دلته خوري کړی دي یاره مونږ ته مفتی صاحب ونه او هغه جیل کې بند کو ما ویل 500 ریالو د پاره د ځان نه بيزوګي جوړون کې ته ما جیل کې بند کې ستاسو عزت ته تما جیل کې بندې ستایسیت خواغو ماته یو کس الته مدینه منوره کې 400 یو عالم راغی ماته الته یو غیر مقلد پښتون ولاړل هغه د عربیانو لباس اغوستره الته ناشته ول ما سره باز شروع کو ماته چې پلان کې راغلو د پاکستان نه مونږ جیل کې بند کړو اوسم جیل کې د تور تنبو شاته زور سره سوال لاړم مورته کمزې کړي ماته پلان کې ذکر مسجد نبی سلام کې ما سحر منځو کو راوتم مورته راځم مخ کې روان شو د مخې تکل چې راورسه مورته دایو ده ماته دایو ده مورته الحمدلله الله زبحریم ز جیل کې نه ما ز الحمدلله د عزت جون تیروم ته ذلت جون نه تیروم مورته ها زم دلتی ما ډیر سپغون ته کې مخه تاو کو دغه شاته وکړه مونږ چور تکلک شوال ته ودرې د اغزینه پاسې دو شایکلو روان شو راغزینه دا خلق دي دروغ وي د جهالت د وجنه په دروغ باندې خلق گمراه کوي بارن محترم قسم دغه چې مکه مکرمه ته لاړم الته الحمدلله الته چې ماته عرب او عجمو کوم عزت راکو الحمدلله دیو برداشت کولای نشو دیو د اغزینه ماته مناظره چیلنج راکو ما قبول کوم او راځي د متعلقه محکمې نه اجازه غواړي کلم چې زړه غواړي ان شاء الله العزیز تیار یم دولس ورځې زما مکه مکرمه کې تیر شو دیو ماته جواب رانکو چې واپس مدینه منوره ته رالم الته چون کې مناظره خو کولای نشو الته هغه ته درخواست ورکړو چې دا یو لوی شیعه د شیګانو مشب راغله دلته شیعه تبلیغ کوي خلکو تر باس مواسو مناظرو چیلنجونه ورکي زمو متعلقه محکمه والا دا غوي سر مدینه منوره کې شپږ ورځې پورم جیل کې نه ما دا غوي یو متعلقه اداره ده کله چې په سړی باندې الزامات هم دغه قسم ولګي الزاماتو
15 شپږ ورځو کې تحقیقات وشي کله چې یو الزام ثابت شي بیر دین پس د قاضي ته پیش شي راغی نه پس جیل ته لاړ شي الته د دین پس چې جرم ثابت نشي ردین پس رها شي ردی نه هغه بهر وځي الحمدلله شپږ ورځې زالته په و مورز زما خلاف چټول سيزونه سبا شو سعودي حکومت ز بهر راوستم ماته ول وستا خوګه وست پاکستان ته سفر کې ول غواړي د خپل ورځو پوره کېدون ورستا کته کیس کې ول غواړي مارته ها ز سفر کې ول نه غواړم ما وې ز کیس کې ول غواړم کم خلکو چې الزام لګولو د سپېغون ته کې شاته پټ شو او غوب غوب کول دا غزینه بکواس کو ما زراغه خلاف دا خلکو سره قانوني کاروایی کول غواړم ما دا غزینه الحمدلله د عزت په طریقې سره شپږ صفحات مضمون د غیر مقلدو خلاف ولیکو ما الته یو سیډ تیار کړ هغه سيزونه مې عملی هغه کې راجم کړ زره هغه سپریم کورټ عبارت تلالم دا هغه زیر سعودي عرب ملګری را سره التلالم دا هغه زینه ما کیس داخل کو دلته غیر مقلدو ته پته ولګره چې د کیس داخل کړل دی ما پسې شروع شو ما سره خو د هغه یو کاغذ را سره د هيئت التحقیق نه پاسپورت زما الته پروت چون کې زما ورځي زیاتی وي زما ورځي د ویزه ختم شوی ورځي مې زیاتی وي زما سره مغه سرټیفیکټ را سره وسم را سره د الحمدلله ما وی ها الته چلاړم دیو ما ته خبرې شروع کړې ما بس جواب را لګل شروع کړل د خپل کیس واپس واخله کني مونږ به په سعودي عرب باندې ما غو چون کې پیژاندا هغه خیال داو چې د دلته لاواري سره څوک نه لري د دې خیال داو هغه یو ګډړو هغه یو ځل چرته اخبار یو کاغذ د نواز شریف سره تصویر پیدا کړو نورو ګډړانو ته اعلان وکړتل مونږ ته نواز شریف سره ملک وزیر اعظم لیسنس را کړل دي چې دا لیسنس ځان سره کې سپی بدرته وسنوي د چې التلاړو ورته ټیک دا نور هغه ګډړان ور سره د سپیچ هغه طرف نه پیو سپی حمله وکړه رامنډ کړه کم ګډړ سره چې کاغذ ور سره د ټولو نمخ کې غمنډي وهله دی ورته وای نور ګډړان چې زه تر ورته یار هغه لیسنس دې سکو نو دی ورته وای لیسنس به ورته خولې وکنه ورته والله چې هغه سپی هم پړو هغه په لیسنس نه پوهیدا د دې غریبانو مثال هم دغه ما ته کیس واپس واخل کې نتابه مونږ په سعودي عرب باندې مارته هغه به څنګه باندې کسه چې بادشاہ بچي ته تما باندې په ملک باندې الحمدلله د اغزینا دارالعلوم دیوبند رابطه الته یو هفته کې خبر په میډیا لاړه دارالعلوم دیوبند الته وی ته خطر غلو الته پاکستان جمعیت العلماء طرف نن دغه سره رابطه شوې الته چې کوم مجلس علماء د سعودي مکتب د دلته اسلام آباد کې دا ویم رابطه شو زما خبر الحمدلله په مضبوط بنیادونو باندې وزارت داخليه ته ورسېدل به یوم مشمخت دیو دغه چې ما باندې ورځي 13 شي په ایرپورټ کې به زمانه غوته ولګي الحمدلله د وزارت داخليه نه د اغزي امیر تلیفون راغی امیر زره وختم زه الحمدلله په عزت سره بهر رالم هغه ماته چون کې مخ پوړان دي زمون کاروي شروع ده او زه تاسو ته چې دومره وشو په کیس کې په یو میش کې الحمدلله غیر مقلد درسونه به ولته زه په زیبه عوامو روټي به ور ترجمه پښ پکړي او مزدورکار خلکو ته روټي به بيوخړ داغه نه پس به هغه ته بیان نو کوغه کې د نظریه به خرابول الحمدلله په دې میاش کې په ټولو درسونو باندې سعودي عرب کې پابندي ولګي الحمدلله بقی کې جنت البقی کې مناصر سپیغون ته یو ټټونګ وراچو بل ته دغه زمونږ مترجمین هغه بهر ترو استر سپیغون ته کیره بقی نه را بهر کول تاسو بر چا سره تعلق نه ساتي چا سره به کار نه لري الحمدلله په دې یو میاش کې غوښوا او ان شاء الله مخ کې کار روان دي زره سعودي عرب په ایرپورټ کې او مدینه منوره ایرپورټ کې د جمعرات پر زما واپس و ما سره التر سعودي عرب د مذهبي امور وزیر دغه نائب ما سره رابطه وکړه ما ته ستا ټوله قضیه مونږ تر رسیدلې ده چا چې دروغ ولې د افتراء کړی دي ان شاء الله یو کسب زمونږ نه بچ کیږي ان شاء الله انصاف په هغه سره خامخا کو سعودي عرب الته عرب دي هغه چې یو کس پته ورته ولګي چې دا ظالم دی ظالم کرغه پلار می دغه خلاف ودرېږي د مظلوم ملګرتیا کې الحمدلله هغه د عرب حنبلیان دي امام احمد بن حنبل رحم الله په مذهب باندې غیر مقلد نری دا خو دیو دي چې ګدل مریض سرمن په ځان باندې راچولې د صرف خلک گمراه کوي بهرال محترم الله رب العزت موږ تاسو ټول ته خپل عقیده نظریه او مذهب مشرب باندې قائم او دائم ولري الله دې موږ ته استقامت نصیب کړي او الله دې هر قسمه فتنګرونه زمونږ د ملک امن او امان هغه قائم ساتي الله دې دغه د غوی د بد نظرونو نه بچ کړي الله دې زمونږ د مسلمانانو د عقیده او نظریو حفاظت فرمایي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین اخر کې معنی هیر شو قاری سنا اول سے چې دغه سره یزیدیان والا کې الحمدلله لوی کار شروع کړل او هغه ځکه الحمدلله هغه مشمانو ته خدمت وکړي زغه ټول ته مبارکباد ورکوم او دغه ټول ملګرو د پاره د استقامت دعا کوم د الله رب العزت نه الله دې د عمل کولو توفیق راکړي